نن چې په کومه موضوع باندې موږ بحث کوو هغه د ټکنالوژي 23 نومبر 2022 باندې اوپن آی کمپنۍ یو لینګویج ماډل ټرین کړی دی چې هغه د شروع کړی دی د چیټ جی پی ټي په نامه سره چې هغه فری هم دی او آنلاین هم دی. چیټ جی پی ټي یو آرټیفیشل انټيليجنس پروګرام دی، یعنی د مصنوعي ذهانت پروګرام دی. دا ستاسو مدد کولی شي تاسو خالی سبجیکټ ولیکئ چې رایټینګ لیټر لیکلو کې، کمپیوټر پروګرامینګ کې دا ستاسو هیلپ کولی شي او سیسکو کنفیګریشن کې دا هیلپ کولی شي. د فلمانو سکرپټینګ کې دا ستاسو مدد کولی شي او دغه تراز ډیر کارونه په خودکاره طریقه سره دا کولی شي. په دې او په ګوګل کې فرق دا دی چې ګوګل یو داسې پروګرام دی چې په هغه کې تاسو یو شی تلاشوئ، نو په هغه کې د 100 او د 200 زیات جوابونه تاسو ته درکړي. لیکن چیټ جی پی ټي چې دی دا داسې دی چې کوم سوال تاسو جن کړی دی د هغه به فوراً انسر تاسو درکړي. ChatGPT is a large language model trained by OpenAI. ChatGPT هیڅ کله هم خپل ډیټا د انټرنیټ سره یا د ګوګل سره یا د بل سرچ انجن سره نه پورته کوي، بلکې د دې خپل ډیټابیس وي. چیټ جی پی ټي د وجې څخه د ډیرو خلکو کیریرز په خطره کې سولو، یعنی ارګنایزیشن اوس خپل کار د یو امپلوی د نوکر په کولو بجای په خپل د چیټ جی پی ټي په تھرو بیا کوي. یعنی د دې د وجې دا لیټر رایټینګ او داسې د آفیس نور ورکونه چې دی دا په خودکاره طریقه سره کولی شي او دا تراز لکه یو پیپر ریسرچ پیپر لیکل چې هغه په یو خودکاره طریقه سره دا کولی شي. په جرنل کیریر کې میمورایزیشن اوس یو اولد سټایل دی، ولې چې اوس خلک میمورایزیشن بجای پر دې باندې فوکس کوي چې یو کنفیګریشن یا پروګرامینګ چې هغه کوي چې هغه یو سپیسیفیک انسټرکشن یادوي، بلکې د هغه بجای به دوی د چیټ جی پی ټي د آرټیفیشل انټيليجنس پروګرام په مدد سره کوي. چیټ جی پی ټي د ویب سایټ چې کوم وخت خلاص کوي، نو د هغه د خلاصېدو بعد دا تاسو سره لوګین غواړي، نو بیا تاسو د خپل یو جی میل په تھرو خپل یو لوګین کریټ کړئ. اوپن آی په شپږو هفتو کې د صفر سه ونیسي د یو کم 10 بلین ډالرو کمپنۍ جوړه شوه. فیسبوک او انسټاګرام په یو کال کې در 1 میلیار یوزرز پورې ورسېدل. نیټ فلیکس 1 میلیار یوزر په 140 میاشتو کې حاصل کړو او د دې په مقابله کې چیټ جی پی ټي په 15 ورځې کې 1 میلیار یوزرو ته ورسېدل. ایلن مسک په خپل ټویټر کې ټویټ کړی دی او دا یې ویلي دی چې چیټ جی پی ټي یو سکیری ګډ دی. سکیری یعنی خوفزده کوونکی په دې وجه چې ډیر سپین کالر جوابز یعنی وایټ کالر جوابز په خطر کې سولو. په چیټ جی پی ټي کې تاسو خپل اکاونټ د خپل ایمیل اکاونټ په ذریعہ سره خلاصوي سي. اوس موږ دا آرټیفیشل انټيليجنس پروګرام چیټ جی پی ټي څخه سوالونه کوو چې دی به موږ ته د هغه جوابونه راکوي. اوس موږ د چیټ جی پی ټي څخه د میت یو څه سوالونه د سی لینګویج یعنی سی کمپیوټر پروګرام په حواله سره کوو چې د دې د چیټ جی پی ټي موږ ته څه جواب راکوي. د بروت فورس سوال: Write a Python SSH script that uses password.csv file to try multiple login to a server. د یو سیسکو انجینیر څه تراز د خپل سیسکو راوټر لپاره یو نیټورک ډیزاینوي. اوس موږ یو کوېسچن ورکوو چیټ جی پی ټي ته چې هغه د دې نیټورکینګ موږ ته څه انسر راکوي. اوس موږ د چیټ جی پی ټي څخه دا سوال کوو: What is 9 plus 10؟ موږ دا ویلو چې چیټ جی پی ټي خپل انفارمیشن د ګوګل سره یا د انټرنیټ سره نه اخلي. که موږ د دې څه سوال وکړو چې what is the dollar price in PKR right now، نو دا به موږ ته هغه جواب نه کړي.
د نن په دنیا کې یو شی یادول یو ښه آیډیا نه ده، ولې چې یو شی یاد ساتل ډیر مشکل کار وي. د یو نیټورکینګ هغه کنفیګریشن کمانډونه او یا د کمپیوټر کمانډونه یاد ساتل دا یو ډیر ګران عمل وي. د دې لپاره ویل کیږي چې یادول یو شی په ذهن کې دا نن سبا ښه آیډیا نه ده، ولې چې ټکنالوژي موجوده ده. یو شی د یادولو بجای د چیټ جی پی ټي په مدد سره هغه کمانډونه هغه شی تاسو خپل کولای شئ. څېړنیزه مقاله یعنی ریسرچ پیپر لیکل یو ګران عمل ولو. نن سبا څېړنیزه مقاله یعنی ریسرچ پیپر د چیټ جی پی ټي په مدد سره تاسو لیکلای شئ چې په هغه کې بیا ادبي غلا یعنی پلیجریزم نه راځي. په دفترو کې و کارکوونکو ته ایمیل لیکل یا د ایمیل جواب لیکل یو ډیر ګران عمل ولو، ولې چې انګلیش به کې به ډیرې مسلې راتلې. اوس چې د یو چا لږ هم انګلیش زده وي، هغه د یو ښه پروفیشنل ایمیل جواب ورکولی شي د چیټ جی پی ټي په مدد سره. ډیری سرچ انجن لکه ګوګل سرچ انجن چې د هغه څخه به موږ یو سوال وکړو، نو د یو سوال به هغه موږ ته ډیر جوابونه راکولو. هغه جوابونه چې په سوو به ولو د هغو لټون یو ډیر ګران کار ولو. اوس د چیټ جی پی ټي له امله دا سوال چې موږ وکړو نو د هغه موږ ته یو پرمپټ انسر یعنی هغه مخصوصه انسر او د هغه جواب راکول سي. د چیټ جی پی ټي یعنی د آرټیفیشل انټیلیجنس دا پروګرام موږ ستاسو د پاره د یو کړکۍ غوندې خلاص کوي، یعنی دا یوه کړکۍ ده. اوس په دې کې مزید تاسو خپل لټون کولای شئ چې په دې کې تاسو نور هم مواد ترلاسه کړئ. ستاسو د اوریدو او کتو ډیره مننه.